الله الرحمن الرحیم. نن مو ټاپک دی مالیکولر فرمولا. Molecular formula definition څنګه کوو؟ The type of formula which shows the actual number of atoms of different elements present in a molecule of a compound is called molecular formula. Molecular formula د یو compound کوم molecules دي هغه کوم اټمونو نه جوړ دی، هغه actual کوم مطلب څومره مقدار کې اټمونه موجود دي، څومره تعداد کې موږ ته هغه actual ratio ښیي، دغه ته ویلی شي molecular formula ورته ویلی شي. For example و examples رخلو دی molecular formula والا. molecular formula دی water والا شی دی. molecular formula of water is equal to H2O. یعنی واټر کوم کمپاوند دی هغه چې نه جوړ دی، دوو هایدروجن نه او یو اکسیجن نه جوړ دی. دا ایکچوال ریشو دی، مطلب دا چې کوم اټمونو نه جوړ دی هغه دوره مقدار کې دوره تعداد کې موجود دي. نو دغې فرمولې ته ویلی شي مالیکولر فرمولا، چې هغه موږ ته ایکچوال تعداد ښیي د اټمونو والا. هسې بله فرمولا راخلو مالیکولر فرمولا آف ګلوکوز راخله. مالیکولر فرمولا آف ګلوکوز دی C6H12O6. نو ګلوکوز مطلب کاربن هایدروجن اکسیجن نه جوړ دی. څومره کاربن ورکې میلاو دي؟ مطلب دا شپږ ورکې کاربن دي، 12 ورکې هایدروجن دي او 6 ورکې اکسیجن دي. نو دا د ایکچوال ریشو دی، 6:12:6. مطلب کوم ګلوکوز دی هغه کوم اټمونو نه جوړ دی؟ 6 کاربن، 12 هایدروجن او 6 اکسیجن. نو دا شی ایکچوال ریشو کومه فرمولا موږ ته ښیي هغه ته وایي مالیکولر فرمولا ورته ویلی شي. چې مالیکولر فرمولا د بنزین والا دی. بنزین څه فرمولا دی؟ بنزین جوړ دی 6 کاربن نه او 6 هایدروجن نه. نو څو ریشو دی دې کې؟ 6:6. نو کله چې موږ ته دا شی ایکچوال ریشو ښیي چې کومه اټمونو نه مطلب یو کمپاوند والا مالیکول جوړ دی، نو دغې فرمولې ته ویلی شي مالیکولر فرمولا ورته ویلی شي. مالیکولر فرمولا فایند کولو دپاره کوم اکویشن استعمالیږي؟ مالیکولر فرمولا د شي برابر دی؟ مالیکولر فرمولا از ایکول ټو n ضرب امپیریکل فرمولا. کله چې امپیریکل فرمولا تاته ګیون وي، امپیریکل فرمولا درکړې شوې وي، n سره ضرب کړي نو هغه نه چې راوځي مالیکولر فرمولا راوځي. نو اوس مو کلکولیټ کوو، سپوز مو کلکولیټ کوو د بنزین والا مالیکولر فرمولا. نو امپیریکل فرمولا د بنزین چی دی؟ سپوز د بنزین مو کلکولیټ کوو، نو امپیریکل فرمولا آف بنزین is equal to CH. نو دا دی چی دی؟ امپیریکل فرمولا دی. اوس په دې نه مو چې معلومو دی والا مالیکولر فرمولا معلومو. نو موږ ته پاته چې مالیکولر فرمولا د چی برابر دی؟ مالیکولر فرمولا برابر دی د n ضرب امپیریکل فرمولا. اوس امپیریکل فرمولا خو موږ ستاسو په دې اکویشن کې د فرمولې کې مو پوټ کو. خو اوس n ویلیو فایند کول دي، n څه ته ویلی شي؟ نو n برابر دی where n is equal to molecular mass د کومه بنزین والا مالیکولر فرمولا دی هغه والا ماس په معلوم کی، بیا به چی باندې ډیوایډ کی؟ امپیریکل فرمولا ماس باندې. نو تاسو به دې چې روشي n والا ویلیو به روشي. نو اوس وکسو اکویشن کې د n ویلیو پوټ کول دي، امپیریکل فرمولا مو سره شته دی، د n ویلیو مو چې نه راباسو مالیکولر ماس د بنزین والا به ډیوایډ کو په چی باندې؟ امپیریکل فرمولا ماس باندې. نو موږ ته پاته چې د کوم بنزین دی هغه مالیکولر ماس څومره دی، مطلب کوم ایکچوال فرمولا دی هغه نه بیا هغه والا ماس معلوم کی. C6H6 دی کنه، د اټومیک ماس څو دی؟ 12 او د هایدروجن اټومیک ماس 1 دی. نو کاربن 6 اټمونه دي، 12 ضرب 6 څو بشي؟ 72 جمع 1 هایدروجن اټومیک ماس ته 6 اټمونه دي، 6 سره ضرب که څو بشي؟ 6:1. نو کوم مالیکولر ماس دی هغه څومره دی؟ 78 AMU. د بنزین مالیکولر ماس څومره دی؟ 78 AMU. فرمولا ماس په چی نه معلوم کی؟ امپیریکل فرمولا ماس دی کوم امپیریکل فرمولا دی دی والا ماس معلوم کا. نو دی کوم اټومیک ماس ته څومره دی؟
د کاربن 12 دی، هایدروجن 1 دی، یو ایټم دی، 12 ضرب 1 12 بشي جمع 1 ضرب 1 1 بشي از ایکول ټو 13 AMU دی چې شولو فرمولا ما شولو. نو مطلب اوس n کې مات معلوموای شو. n کې مات څنګه طریقې سره معلومیږي؟ n از ایکول ټو مالیکولر ماس سره ده 78 دی کنه. مالیکولر ماس په ډیوایډ کې چی بنته امپیریکل فرمولا ماس بنته څنګه مو سره 16 اولو 13. نو اوس ډیوایډ کا 78 په 13 بنته 13 1 13 13 چیک 78. نو n کې مات مو 16 اولو n کې مات 6 راولو. نو اوس پرملی کې فوټ کا متپات د مالیکولر فرمولا دی چی برابر ده n ضرب امپیریکل فرمولا. نو اوس n کې مات سوره ده n کې مات مو سره 6 راولو. نو دی به مالیکولر فرمولا سوره شي 6 ضرب کا چې سره امپیریکل فرمولا سره امپیریکل فرمولا شي ده CH ته کنه یو کاربن ده یو هایدروجن ده. نو دی کوم مالیکولر فرمولا ده او مو سره 6 راشي مالیکولر فرمولا is equal to 6 ضرب کدالتی 1 سره یو کاربن دی کنه نو چې بشي C6 بشي او اندسی دا چې بشي سره دوړه سره ضرب دی دا 1 سره با ضرب شي یو هایدروجن دی نو چې 1 چې بشي شي هایدروجن. نو لہذا د بنزین مو سره کوم مالیکولر فرمولا دی هغه فایند شوله هغه چې د C6H6 اندسی نور اټمونو والا